او د پولیسو په جامه کې دغه غونډګیرو ته وایم، دغه غونډګیر په کونه او غوږونو واوره، دا غونډګیري من نوره نه منو. پښتون په اتفاق دی، په اتحاد دی. پښتنو سن چې نن د امیر په غم دردېږه ولاړ یې، د هر پښتون دپاره به ودرېږې. تا زما د غور ته د افغان نامه ورکړه، نو افغان بیا زما په دې وطن کې میلمه دی، او پښتون په میلمه خپل ستر قربانی. اوس بیا درنه حساب په ډبل غواړم، په ډبل. دا پښتون، دا پښتون په خپل میلمه خپل ستر قربانی. د دې حساب به درسره کوم، د دې حساب به درنه غواړم. ای خونډګیره، زما په وطن، زما په پاکستان فیسبوک ته دي سوشل میډیا د پاره نو ستا کوم قانون دی؟ ته د خپل قانون په خپله مذاق اړاوه، ته د خپلې ورته په خپله مذاق اړاوه. زما سایبر کرایم شته، په کروڑو روپۍ دي، د دنیا دفتر دي، د دنیا اجارونه پرې ورکوي. نو ته د کوم طرفه راځې چې قانون په لاس کې آلې؟ تا له دې اختیارات چالې درکړي، تا ته دا چا ویلي چې ته راځه او ته یو پښتون نه جامې وباسه؟ تا خو د پښتون نه په کنځا جامې ویشتې، خو ستا سره به څه کوو؟ ستا به څه حساب وي؟ د پولیس په جامه کې غونډګیرو په کونه او غوږونو یې واورې، دا غونډګیري نوره نه چلېږي، دا غونډګیري پښتانه نور نه برداشت کوي. د هر ظلم حساب به درنه غواړو. یو مظلوم سره ظلم وشو، قسم په خدای کومې پکې سر ځي حساب بیا درنه غواړم، کومې سر ځي حساب بیا درنه غواړم. د پښتون د ظلم خلاف یو، خلاف یو.